قدرمنو اوریدونکو د ژوند لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. در ازه محمد یاسین فهیم د ژوند لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم ځینې مستند واقعات دي. اوله واقعه، ښځې د خاوند سره بد اخلاقی او مونځ نه کولو باندې د الله رب العزت عذاب. یعنی هغه ښځه چې خپل خاوند سره بد اخلاقی کوي او مونځ نه کوي، الله رب العزت په هغه باندې کوم عذاب راولي. او د دې تر څنګ به یو واقعه هم ذکر کړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه و کرامو په مجلس کې ناست و، نو یوه زړه او بوډۍ ښځه راغله. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په مجلس کې ډیر سخت وژړل. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویلې چې ولې ژاړې؟ نو هغې بوډۍ ښځې ورته ویلې چې د الله رسوله، چې زما یوه لور وه چې فلانکي ته مې په نکاح ورکړې وه، دا خاوند نوم یې واخیست، خو څو ورځې مخکې زما هغه لور وفات شوه. نو ما په خوب کې ولیدله خپله لور چې هغه په سولۍ باندې زوړنده ده، یعنې اعدام شوې ده او زوړنده ده، او هغه فریاد کوي. ما ورته ویلې چې زما لورې، الله رب العزت تا ته ولې دا قسم عذاب درکوي؟ زما لور ما ته ویل چې ما به په مانځه کې سستي کوله، نو ځکه الله رب العزت دا عذاب راکوي. زموږ خویندې دې متوجه اوسي، د مانځه پابندې شئ، د دنیا ژوند ډیر محدود دی، په خپل وخت باندې خپل مونځ ادا کړئ. الله نه ډیر په عاجزي او په تزورو سره د خپل د ګناهونو معفو غواړئ. خویندو، هغه رنګونه چې تاسو په نوکونو د پښو او د لاسونو لګولي دا لرې کوي، دا د الله غضب دی، دا د الله لعنت دی. په دې باندې نه ستاسو اودس کیږي او نه ستاسو غسل کیږي، بیا به الله رب العزت تاسو ته هم دغسې عذاب درکوي. او دې بډۍ بیا ویلي چې ما کتل زما د لور د سر نه د اور شولې وچکېدلې، د اور لمبې د سر نه وچکېدلې. ما ورته ویلې چې بچیه، دا ستا د سر نه ولې د اور شولې او د اور لمبې پورته کیږي؟ لور راته دا ویلې چې ما به د غیر محرم خلکو نه د خپل سر نه پټوه. خویندو، دې مسائلو ته ډیر متوجه اوسئ، ډیر په عزت کې او ډیر په عفت کې ژوند تیر کړئ، څنګه چې الله د الله رسول درته ویلي. نن ورځ څه فساد دی په دې ټولنه کې او په دې دنیا کې، الله دې په موږ باندې رحم وکړي. نو د هغې د سر نه د اور شولې پورته کېدلې، ما ورته ویلې چې ولې؟ نو زما لور راته ویلې چې ما به سر د نامحرمو خلکو نه پټو، سر به مې لوڅو. او دې بډۍ ویلې چې بیا ما ولیدل چې دوه کسان دي او هغو سره د اور نیزې په لاسونو کې دي، او دا اور نیزې په یو غوږ کې نه نباسي او د بل غوږ نه اوباسي. بوډۍ وایي چې بیا ما د خپل لور نه پوښتنه وکړه چې تا ته ولې الله داسې عذاب درکوي؟ نو هغې ویلې چې ما به په کور کې داسې خبرې کولې چې د هغه کور او د کورنۍ غړي به مې یو بل سره دښمني ته اړ کړل. شته داسې ښځې اوس هم زموږ په کورونو کې شته چې د کورنۍ په منځ کې نفاق او شقاق ته وده ورکوي، تل لپاره شیطاني کوي، نو الله به په داسې عذاب کې ګرفتاروي. نه، د خپل ژوند خویندو میندو د الله رب العزت د کلام په رڼا کې تیر کړئ، د رسول الله د احادیثو په رڼا کې تیر کړئ، چې الله هم ابدي ژوند درته ښایسته کړي. نو د دې په غوږ کې به د اور نیزه نه نه ایستله شوه او بل طرف ته به وایستله شوه چې ما ترې پوښتنه وکړه ولې؟ نو هغې راته ویلې چې په کور کې به ما داسې خبرې کولې چې د کور غړي به مې او د کورنۍ غړي به مې یو بل سره دښمنان کړل. بوډۍ وایي بیا ما ولیدل چې د اور ګرم سیخونه یې د هغه په سترګو کې منډل، ګرم سیخونه د اور ول، هغه به د دې په سترګو کې منډل. نو ما بیا د خپل لور نه پوښتنه وکړه چې الله ولې داسې عذاب تاته درکوي؟ نو هغې راته ویلې چې ما به په دې سترګو نامحرم و غیر محرم خلکو ته کتل. الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي، الله دې زموږ په خویندو او میندو باندې رحم وکړي. الله به موږ سره څه معامله کوي هیڅ نه پوهیږو. د الله عذابونه ډېر سخت دي. بوډۍ وایي بیا مې ولیدل چې زما د لور ژبه د بیخ نه پرې کړې شوه او هغه په ځمکه باندې وغورځوله. ما ترې پوښتنه وکړه چې ولې؟ هغې راته ویلې چې ما به خپل خاوند سره ژبه کوله او هغه ته به مې جوابونه ورکول. هیڅکله مې د خپل خاوند خبره نه منله چې یوه خبره به راته خاوند وکړه، د هغه په بدل کې به لس خبرې ما ورته کولې. نو ځکه الله په دې عذاب کې گرفتاره کړی یم. هغه زموږ خویندې او میندې چې خاوندان لري،
د خپل حقوق د یو تر بل تر منځ باندې وپیژني، کنی د الله حساب و کتاب را روان دی. بوډۍ وایي بیا مې ولیده چې دوه کسان ول چې نهایت بد شکله ول، او په بدن یې داسې ویښتان ول لکه د سیخ، او هغو سره د اوسپنې دوه کروزونه ول چې زما لور یې هغه د اوسپنو کروزونو باندې وهله، او هغه د دې لپاره چې د خاوند اجازت نه بغیر دا د کور نه وتله او ګرځېدله. نن د کوره سر هغه چادري دروازې غاړه کې ځوړنده ده چې هر وخت ووتلو او چې هر وخت راغلو نه زموږ پلار زموږ نه خبر وي، نه خاوند خبر وي، او نه د نور د کورنۍ غړي. آیا ته به الله ته نه ورځې؟ الله به ستا نه پوښتنه نه کوي؟ نو بډۍ ویلې چې د الله رسوله زما امداد وکړه، او د دې خوب تعبیر زما څه دی؟ نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې خاوند را وغوښت، او د عذاب قبر مشاهده وکړه، او خاوند د هغې ټولې غلطي معاف کړې. نو الله ربالعزت هغې ښځې ته معافي وکړه او ویې بخښله. نو دا واقعه چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ کې ویل شوې، دا زموږ ټولو لپاره عبرت دی، په ځانګړې توګه زموږ میندو او خویندو لپاره. خو بیا هم زموږ ژوند په غفلت کې تیریږي. الله ربالعزت دې په موږ باندې رحم وکړي. الله دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي چې الله زموږ نه راضي شي. خو متاسفانه موږ د دنیا ژوند، د دنیا مادیاتو، د دنیا لذاتو او خواهشاتو داسې دوکه کړي یو چې د قبر عذاب، د حشر او د نشر راس، دوزخ او د الله حساب و کتاب موږ نه بالکل هیر دی. خو یو ورځ به ورځو الله به زموږ نه پوښتنه کوي. دویمه واقعه د هغه واقعه ده چې څوک د مظلوم مرسته نه کوي د ظالم په مقابل کې. څوک په چا باندې ظلم کوي هغه مظلوم دی، بې وسه او بې کسه دی، او ستا وسه هم شته چې د دې مظلوم مرسته وکړي. چې مرسته یې ونه کړي بیا به هم الله تعالی عذاب درکوي. حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام په یو کلي تیرېده. د هغه کلي خلک ډېر پریشانه ناست ول. نو حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام پوښتنه وکړه چې تاسو ولې پریشانه ناست یئ؟ حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام ته هغه خلک وویلې چې په موږ کې یو نیک سړی وفات شوی دی، د هغې وجه نه موږ خفه یو او تعزیت ته ناست یو. نو حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام پوښتنه وکړه چې په کوم ځای کې دفن شوی؟ هغه خلکو د هغه نیک انسان قبر حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام ته وښوده. نو حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام هغه لپاره د مغفرت دعا د الله نه وغوښتله. او چې کله د قبر په سر لاړه، نو حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام په هغه باندې د عذاب علامات ولیدل. حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام خو دا معجزه وه چې هغه به مړي ژوندي کول. خو د هغه نه یې پوښتنه وکړه چې الله ربالعزت تا ته ولې داسې عذاب درکوي؟ هغه ورته ویلې چې یو مالدار سړی و، او زما په مخه کې په یو غریب سړي باندې هغه ظلم کوه، او زما دومره طاقت و چې دغه مظلوم د هغه ظالم د ظلم نه ما بچ کړی وای. خو ما په زړه کې ویلې چې هر څوک به خپل کار کوي، ما د هغه مظلوم مرسته ونه کړه، نو الله ربالعزت ما ته دا عذاب راکوي چې په قبر کې ما ته د اور پڼۍ او څپلۍ راکړی شوي چې د هغه د حرارت نه زما دماغ ویشي. نه قدرمنو اورېدونکو، موږ او تاسو الحمدلله مسلمان یو، د ظلم په خلاف به درېږو، تر خپل وسه پورې به مبارزه کوو، او د مظلوم به مرسته کوو. او که داسې په غفلت کې ژوند تیر کړو، زمنګه مسلمانان ورونه او خویندې د یو بل غم او درد ته ونه رسیږي، د الله رب العزت د عذاب نه بیا خلاصېدونکي نه یاست. نه، په خپل ټول توان سره، په خپل ټول ځواک سره د الله رب العزت د اوامرو او د الله احکامو ته غاړه کیدئ، او حق سرګند خلکو ته ووایئ، د ظالم په مقابل کې ودرېږئ، او تر څنګ چې مظلوم دی په هغه باندې ظلم کیږي د هغه نه دفاع وکړئ، د هغه مرسته وکړئ. قدرمنو اورېدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. دمې نه وروسته زموږ د خپرونه دوام دی. ربا د حق د نوري جبرائیل علیه سلام، جبرائیل علیه سلام، او یا زر ملکو لاس پر نام نیولیو، لاس پر نام نیولیو. قدر منو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکی هیلې ومنئ. هغه واقعات
چې محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم د معراج په شپه لیدلی، یا د هغه عذابونو لیدل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د معراج په شپه هغه لیدلی و او کتلی و. د رجب په میاشته کې الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم د خپل دیدار لپاره او د لویو قدرتونو د لیدلو لپاره آسمان ته وخیجوه، او په دې سفر کې محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم ته الله رب العزت د ډیرو مجرمانو عذاب وښوده. دا د دې لپاره چې محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم د خپل امت د دې جرمونو او د دې عذابونو نه وساتي. اول رسول الله صلی الله علیه وسلم په داسې یو قوم باندې تیر شه چې د هغه قوم سرونه به په غټو غټو کاڼو باندې ریزه ریزه شول، په هغه به وټکولی شول، بیا به جوړ شو، او هر کله به چې سر یې جوړ شو بیا به هغه غټ کاڼی د دې په سر باندې وغورځولی شو، بیا به سر زرې زرې شه. دا سلسله جاری وه. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې ما د جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه، من هؤلاء یا جبرائیل، ای جبرائیل دا څوک دي؟ نو جبرائیل علیه السلام ماته ویلی چې دا هغه کسان وو چې دوی د مانځه نه غافلول، او په نورو روایتو کې نور توجیحات هم راغلي. نه راشه چې کله مؤذن اذان کوي د مانځه وخت کېږي، ډیر په اخلاص او صداقت سره الله ته ودرېږه، مونځ وکړه چې د الله د عذاب نه بچ. دویم رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې زه په داسې یو قوم باندې تیر شوم چې د هغو مخصوصه اندامونه په ټوټو باندې ګنډل شوي ول، او د حیواناتو په شان هغوی چغې وهلې، او هغه د جهنم کاڼي به دوی خوړل او د خپل سینو ته به یې ننه ایستل. رسول الله فرمایي چې ما د جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه، یا جبرائیل من هاولای دا څوک دي؟ جبرائیل علیه السلام راته وفرمایل چې دا هغه کسان دي چې په دنیا کې به د خپلو مالونو زکات نه ورکوه، نو الله ربالعزت په داسې دردناک عذاب کې دوی گرفتاره کړي، او د دوی مال به د آخرت په ورځ باندې لوی اژدها جوړېږي، د دوی په غاړه کې به پراته وي، دوی به چیچي او دا به ورته وي چې انا مال وکه و کنزوک، زه ستا مال او ستا خزانه یم، نه راشه چې ګټي، خپل مال پاک او حلال کړه، د الله حق پکې ادا کړه تر څو چې د الله د عذاب نه خلاص شي. دریم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه په داسې یو قوم باندې تیر شوم چې هغه قوم ته دوه قسمه خوراکونه پراته ول، په یوې کټوۍ کې پخه شوې او ښایسته غوښه، او په بلې کټۍ کې هغه بدبویه او سخا او خامه غوښه پراته وه. نو هغوی به دا بدبویه او خامه غوښه خوړله، او پخه غوښه به یې نه خوړله. نو ما د جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې یا جبرائیل دا څوک دي چې د الله په دې عذاب کې گرفتاره دي؟ نو جبرائیل علیه السلام ماته ویلي چې دا هغه سړي دي چې الله ربالعزت دوی ته حلالې ښځې ورکړې وې، سره د دې بیا هم دوی په بدبختیو او په زنا کې اخته ول، او دا نورې هغه ښځې دي چې الله ربالعزت دوی ته خاوندان هم ورکړي ول، خو بیا هم دې بدو اخلاقو او فسادو ته دوی مخه کړې وه، نو ځکه د الله ربالعزت دې عذاب کې دوی گرفتاره دي، الله دې په مونږ باندې رحم وکړي. څلورم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه په یو بل قوم باندې تیر شوم چې هغوی د وینو په یو نهر کې پراته ول، او چې کله به کوشش وکړه چې د دې وینو نهر نه راووزي، نو دلته به د دوی په خولې کې بیا کاڼي ور وغورځولی شول، بېرته به په دې وینو په نهر کې پراته ول، او د دوی په ګېډو کې ماران او لړمان ښکاره کېدل. ما پوښتنه وکړه چې یا جبرائیل علیه السلام دا څوک دي؟ جبرائیل علیه السلام راته ویلي دا هغه کسان دي چې په دنیا کې به د سود معاملې کولې، سود به یې خوړه. نن خو به یا ځان لپاره، یا د اولاد لپاره، یا د ښځې لپاره، یا د قوم لپاره سود خورې، پیسې ګټې، خو د آخرت په ورځ چې الله کله تا جهنم ته غورځوي دا به وایي چې یا الله زما ښځه وغورځوه، زما اولاد، زما ورونه، زما قوم و قبیله وغورځوه، ما د خپل عذاب نه خلاص کړه. الله به درته وایي کله داسې نه شي کېدلی، نه راشي د الله نه وېرېږئ. متاسفانه چې نن زموږ په ټولنه کې ټولې معاملې په سود باندې روانې دي، الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. پنځم رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې زه په یو بل قوم باندې تیر شوم چې د هغوی ژبې او شونډې دواړه په قنچانو باندې کټ کېدلې،
ما جبرائیل علیه السلام ده پختنه وکړه چې یا جبرائیل دا څوک دي؟ نو جبرائیل علیه السلام راته ویل چې دا خلک دي چې خپله به یې نصیحت کوه او پخپله به یې عمل نه کوه، بل چا ته به یې نصیحت کوه او پخپله یې عمل نه کوه. یا الله ته موږ ته نیک عمل راکړه، یا الله ته د هغو جملو نه موږ مه ګرځوه چې بل چا ته نصیحت کوه او خپله په بدو باندې اخته یو. یا الله ته د نیکو عمل ماته اول راکړه، بیا ټولو مسلمانانو ته. شپږم، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه په یو بل قوم باندې تیر شوم چې د هغوی نوکونه د اوسپنې په شان ول، د اوسپنې نوکونه یې ول، او هغوی به د خپل بدن په هغو نوکانو باندې شلوه، د خپل ګیډې به شکولې، د خپل مخونه به شکول، هغه به پرې زخمي کړل، او د دې د بدن او د مخونو نه به وینې روانې وي. ما جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې یا جبرائیل دا څوک دي؟ نو جبرائیل علیه السلام ماته ویلې چې دا چغلخور خلک دي چې د خلکو په عزت به یې حمله کوله او غیبتونه او چغلخوري به یې کوله. دا عادت او دا بدبختي، دا غیبت او دا چغلخوري زموږ کورونو کې هم شته، خو اکثره په زنانو کې ډېره ده. الله دې په موږ باندې رحم وکړي، الله دې د خپل عذاب نه موږ بچ وساتي. اووم، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما داسې یو کاڼی ولید چې د هغه کاڼي نه یوه غوا پیدا شوه، خو دې غوا به بیا کوشش کوه چې بیرته دې کاڼي ته ننوځي، خو ننوتلی نه شوه. ما د جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې یا جبرائیل دا څه دي؟ جبرائیل علیه السلام راته ویلې چې دا د ستا د امت هغه خلک دي چې د خپلې خولې نه به غلطې خبرې ویستلې او بیا به پېښ پیمانه ول، خو هغه بیرته نه واپس کیدلې. نن زموږ په مجلسونو کې فساد او د لعنتي خبرې روانې دي، دې لپاره چې خلک پرې خوشحاله کړو. هلته ځینې دي دین او مذهب ته کنځا کوي، کفري الفاظ استعمالوي دې لپاره چې زه نور خلک وخندوم، خو په دې نه پوهېږي چې په داسې انسان باندې د الله غضب دی، په داسې انسان باندې د الله لعنت دی چې داسې خبرې کوي چې خلک راته وخاندي او کفري الفاظ استعمال کړي. الله دې په موږ رحم وکړي. اتم، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زه په داسې یو قوم باندې تیر شوم چې د هغوی مخونه د اوښانو په شان ول، یعنې سرونه یې د اوښانو سرونه ول. جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې یا جبرائیلو دا څوک دي؟ نو جبرائیل علیه السلام راته ویلې چې دا هغه خلک دي چې د یتیمانو مالونه په ظلم سره خوري. ډېر داسې کسان دي چې هغوی د خپل پلرونه له لاسه ورکړي دي، په ډېر ناهیلیتوب او په ناامیدي کې د خپل ژوند تېروي، تل لپاره د خپل د پلار د راتګ او د لیدلو انتظار باسي، خو کله به یې هم ونه ویني. او د دې تر څنګ داسې ظالمان هم شته، داسې بدبخت هم شته چې د داسې یتیمانو او مظلومو په حق باندې تیری کوي او حمله کوي، هغه مال خوري. الله وایي چې دوی د خپل په زړونو کې اور خوري، بل شی نشي پړلی، سر به یې د اوښ سر وي، د الله په عذاب کې به گرفتار وي. الله دې زموږ یتیمان په خپل حفظ و امان کې وساتي، او موږ ته دې توفیق راکړي چې د یتیم کفالت وکړو، چې د هغه په کفالت باندې الله موږ جنت ته بوزي. نهم، رسول الله فرمایي چې زه په داسې یوې ښځې باندې تیر شوم چې هغه د خپلو سینونو نه ځوړنده وه او په ډېر تکلیف کې وه. نو ما ویلې چې یا جبرائیل دا څوک دي؟ نو جبرائیل علیه السلام راته ویلې چې دا هغه ښځې وې چې دوی ځان ته خاوندان هم درلودل، خو بیا یې هم د خپل د خاوند په حق کې خیانت کوه، فساد ته یې مخه کړې وه. نو ځکه الله ربالعزت په داسې سخت عذاب کې دوی گرفتاره کړي دي، او د الله په غضب او په لعنت کې دا گرفتاره دي. لسم، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه په داسې یو زنانه او ښځې باندې تیر شوم چې هغه د خپل د سر ویښتو نه ځوړنده وه، او د هغې د لاندې د اور لمبې وې چې ټول بدن به یې ورته سوځوه، او هغې به چیغې وهلې، فریاد به یې کوه، خو د خپلو ویښتو نه ځوړنده وه، د الله په عذاب کې گرفتاره وه. ما د جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې یا جبرائیلو دا څوک دي؟ نو جبرائیل علیه السلام راته ویلې چې دا هغه ښځې دي چې دوی به پرده نه کوله، اسلامي حجاب به دوی نه مراعتوه،
او د دې پر ځای چې په خپل کورنۍ کې خپل خاوند لپاره سینګار وکړي، دې به پردو خلکو ته اظهار د زینت او د سینګار کوه، بازار ته به وتلی نو الله ربالعزت په دې عذاب کې دا گرفتاره کړې ده. قدرمنو اوریدونکو مسلمانانو ورونو، په ځانګړې توګه زموږ خویندو، راشي د الله نه ویری تروسه هم چې هر څه وکړه په هغو به توبه وباسو، وروسته د دې به د الله اوامرو او احکامو ته غاړه کیدو چې دې محدود ژوند کې الله زموږ نه راضي شي. د دنیا ژوند ډېر لنډ دی، یو ورځ نه یو ورځ به مرو، الله به مو خپل حضور ته درئ، بیا به الله ته څه ځواب وایي. دا مخکې د دې نه چې الله زموږ سره حساب وکړي، اول به د خپل ځان سره حساب وکړي. د خپل ژوند ټولې شیبې د الله ربالعزت د اوامرو او د احکامو لاندې تېرې. علامات، علامات درنو اوریدونکو، د قیامت د لویو علامو څخه یوه علامه په ځمکه کې ننوتل دي. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په درې ځایونو کې به خلک په ځمکه کې ننویستل شي، یو په مشرق کې، بل په مغرب کې، او بل په جزیرة العرب کې. حضرت شاه صاحب لیکي چې دغه عذاب به الله رب العزت په هغو خلکو باندې راولي چې هغوی تقدیر دروغ وبولي. د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په وینا کې یوه ښکاره تصریح هم راغلې ده. د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما څخه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل په دغه امت کې به په ځمکه کې د ننوتلو او د سورتونو د مسخه کیدلو پیښه منځته راشي، او دغه پیښه به په هغو خلکو راشي کوم چې تقدیر دروغ بولي. دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم وړاندوینې دي چې د نن نه یې په سوونو کلونو مخته کړی دي، خو دا به ټول مخې ته راځي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په وینا کې څه شک نشته، ځکه الله وایي وما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا. همدارنګه د قیامت د لویو علامو څخه بله علامه له یمن څخه د اور راوتل دي. له یمن څخه به یو اور راووزي، او دا اور به خلک راگیر کړي او د محشر خوا ته به روان کړي. ملا علی قاری رحمه الله په مرقات کې شرح د مشکات کې لیکي چې له محشر څخه د شام ځمکه مراد ده، ځکه له حدیث څخه ثابتیږي چې د شپېلۍ لوکو کولو وروسته به حشر د شام په ځمکه کې وي. او شرف الدین رحمه الله لیکي په دغو ورځو کې چې د ځمکې په سر به یو داسې کس نه وي چې الله الله ووایي، د شام په ملک کې به امن وي، غلا او دانه به ارزانه وي، لوی تجاران او که د لاس مزدوران وي ټول به خپل سامانونه بار کړي او د شام د ځمکې په لور به روان شي. کوم خلک چې نورو ملکونو ته تللي وي هغوی به هم شام ته راشي او هم دلته به پاتې شي. د لږو ورځو وروسته به یو لوی اور راښکاره شي، او دا اور به د خلکو پسې شي، او خلک به د شام په ځمکه راټول کړي. د دې خلکو له ټولولو وروسته به اور ورک شي. د لږې مودې وروسته به خلک بیرته د خپلو وطنونو په لور مخه وکړي. ځینې خلک به نورو ملکونو ته هم لاړ شي، مګر د شام په ځمکه کې به پوره امن او آبادی وي. همدغه قیامت ته بیخي نږدې او آخري علامه ده، او له دې څخه درې یا څلور کاله وروسته به قیامت قائم شي. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمای، مسلم حدیث ده که نبی کریم صلی الله علیه و سلم او فرمایل قیامت با تر طولو بدترین خلقو باندی راشی. حضرت انس رضی الله تعالی عنه فرمای قیامت با تر هغه وقت پوری را نشی تر څو چې د ځمکې په سر خلق الله الله وای. او په یو بل روایت کې راځي چې په یو داسې کس به هم قیامت را نشي کوم چې الله الله وایي. په تیرو خپرونو کې تاسو واورېدل
چې ناګهانه به الله رب العزت یوه هوا راوالوزوي چې د مسلمانانو د څنګونو سره د لګیدو وروسته به د هر مؤمن او مسلم روح واخلي او د ځمکې په سر به بدترینه خلک باقی پاتې شي. دوی به د ټولو په وړاندې د بې حیایي له امله د خرو په څیر له ښځو سره زنا کوي. په همدغو خلکو به الله رب العزت قیامت قائم کړي. حافظ ابن حجر رحمه الله په فتح الباری کې له طبري څخه یو روایت را نقل کړی دی چې قیامت به تر هغه وخت رانه شي چې یوه ښځه به د سړیو په ډله تیریږي، له هغو څخه به یو سړی پورته شي او هغې ښځې سره به د بې حیایي کوشش وکړي یا په بخښنې سره د هغې لمنه به پورته کوي لکه څنګه چې د غوا یا میښې لکۍ پورته کیږي او له دې سره به زنا وکړي. د داسې حال په لیدلو سره به د دوی له ډلې څخه یو تن ووایي که چیره د دیوال شاته په څنګ شوی وای نو ښه به وای. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دغه کس چې دوی ته وایي چې د دیوال شاته که شوی وای دا به غوره وای د دوی په منځ کې پاک او بزرگ وي لکه ستاسو تر منځ چې ابوبکر او عمر رضی الله تعالی عنهما دي. سر دومره چې ورته وایي چې تاسو خو په بې حیایي لاس پورته کړی که د دیوال شاته شوی وای دا به غوره وای دا به په دیو کې دومره لوی بزرگ وي لکه څنګه چې ستاسو تر منځ ابوبکر او عمر دي. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل شپه او ورځ به تر هغې پورې ختمه نشي تر څو چې لات او عزا ته یو ځل بیا سجده ونشي. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمای چې ما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بیا پوښتنه وکړه ای د الله رسوله کله چې الله رب العزت دغه مبارک آیت را نازل که آیت دا دی هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نو ما همدغه فکر کوه یعنی څه چې په دې آیت کې راغلی دي تر پایه به همدغسې کیږي مګر ته وایې چې یو ځل بیا به د لات او عزا عبادت پیل شي. که داسې وي نو بیا د دې آیت څه مطلب دی؟ حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ما ته ځواب راکړ تر کومه چې الله رب العزت وغواړي دغه دین به غالب وي، له هغې وروسته به یوه عمده هوا الله رب العزت راوالوزوي چې له امله به یې هر هغه مؤمن وفات شي د چا په زړه کې چې د غوښ د دانې په اندازه ایمان وي. له دې وروسته به یوازې هغه خلک پاتې شي په چا کې چې هیڅ خیر نه وي. نو دوی به د همدغې ناپوهي او غفلت له امله بیرته د خپل پلار او نیکه دین په لور وګرځي چې هغوی بتانو ته سجدې کولې، نو دوی به هم بتانو ته سجدې کوي. الله به په دوی باندې قیامت قائم. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما څخه روایت دی، د مشکات حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل د دجال له وژلو وروسته به تر اوو کالو پورې خلک په داسې کیف ژوند کوي چې د دوو کسانو ترمنځ به هیڅ ډول دښمني نه وي. بیا به د شام له اړخه یوه سړه هوا راوالوزي چې له امله به ټول مؤمنان ختم شي، د ځمکې په سر به هیڅ داسې کس پاتې نه شي د چا په زړه کې چې د ذرې په اندازه ایمان وي. د دغې هوا د اثر له امله به د بې خیرو او د بې دینو خلکو روحونه قبض نه کړی شي، یعنی هغوی به ژوندي پاتې شي خو د مؤمن او مسلمان به تر دې حده پورې روحونه واخیستل شي که د مسلمانانو له ډلې څخه کم کس د یو غره په منځ کې په یو سمڅه کې پناه واخلي نو دغه هوا به تر همغه ځایه ورشي او د ده روح به واخلي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا وویل له دې وروسته به د ځمکې په سر تر ټولو بدترین خلک پاتې شي
وکم چې د بدو او ناکاره کارونو په ترسره کولو یو بل څخه د وړاندې والي لپاره د سپکو مرغانو په څیر په تیزي سره الوتونکي وي، او د نورو په وینه تویونه او ځان اخیستنه کې به د وحشي ځناورو په څیر اخلاق لري. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دغه ډول خلک به پاتې شي، نه به خیر پیژني او نه به بدي بته بولي. کله چې شیطان د دوی دا ناوړه حال وګوري، نو د انسان په جامه کې به د دوی په منځ کې حاضر شي او دوی ته به ووایي افسوس تاسو څه ډول خلک شوي یاست، تاسو ته شرم نه درځي چې د خپلو پلرونو او د خپلو نیکونو دین مو شاته پریښی دی؟ هغوی به ورته ووایي نو ته ووایه چې موږ څه وکړو. شیطان به ورته د بت پرستی ښودنه وکړي او هغوی به بتانو ته سجدې وکړي. دوی به په همدې حال کې وي، یعنی د بتانو په عبادت کې به مشغول او بوخت وي، د شر او فساد کارونو په کولو کې به ورځ تر بلې پرمختګ کوي، د نورو په وینه تویونه او وژنه کې به لکه د وحشي ځناورو په څیر اخلاق کوي. دوی ته به ښه رزق ورکول کیږي او هوسا ژوند به تیروي. بیا به د لږې مودې له تیریدو وروسته شپیلۍ پوکړه شي چې له امله به یې ټول هغه مخلوقات چې روحونه لري مړه شي. څوک چې د دې شپیلۍ آواز واوري له ویرې څخه به حیران شي، سر به یو اړخ ته ځوړندوي او بل اړخ ته به یې پورته کوي. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل تر ټولو وړاندې چې کوم کس د دغې شپیلۍ غږ اوري، هغه کس به وي چې د خپلو اوښانو د اوبو څکلو حوز رغوي. د شپیلۍ د آواز اورېدو سره به سم بېروحه شي، بیا به ټول خلک بېروحه شي. له دې وروسته به الله رب العزت یو باران وکړي، دغه باران به د شبنم په څیر وي. د دې باران له امله به ټول خلک له ځمکې څخه راپورته شي. په قبرونو کې هغه خاورې خاورې بدنونه به د الله په قدرت جسدونه شي. بیا به د دوهم ځل لپاره شپیلۍ پوکړه شي، په دې سره به ټول خلک راپورته شي. هم د مسلم حدیث دی. نو دا د قیامت هغه لویې لویې علامې دي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته په خپلو مبارکو احادیثو کې بیان کړي دي. الله رب العزت دې موږ ته توفیق را کړي چې د قیامت د راتلو نه مخکې ځان د قیامت لپاره آماده کړو، تر څو الله رب العزت موږ د مؤمنانو په صف کې حشر کړي. ځکه هغه کسان چې د قیامت د راتلو لپاره آمادګي او تیاری نه نیسي، الله رب العزت به هغوی د بې حیاو خلکو په صف کې حشر کوي. نور به واورو درنو اورېدونکو، خو د یوې دمې نه ورته ووایي په زرو کې 999 د دوزخ لپاره او یو کس د جنت لپاره. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې د دې خبرې په اورېدو سره به ماشومان هم د غم له امله سپین میری شي. موږ او تاسې دا خبرې یوازې په خولې باندې کوو او په غوږونو یې اورو. که د دې حال تر حقیقته سړی ورسي، نو قسم په الله چې د ژوند یوه لحظه به هم د الله او د هغه د رسول صلی الله علیه وسلم د امر خلاف تیر نه کړي. تاسو په تیرو خپرونو کې واورېدل چې د امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په وخت کې په مدینه منوره کې ملخان ختم شوي ول. عمر رضی الله تعالی عنه ډیر خفه شو، ځینې کسان یمن او نورو علاقو ته ولېږل تر څو معلومات وکړي. کوم کس چې امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق د یمن خوا ته لېږلی و، هغه یو لفه ملخان راوړل او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په وړاندې واچول. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه خوښ او خوشحاله شو او ویې ویل قسم په الله چې ما د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه اورېدلی و چې قیامت ته نږدې به تر ټولو وړاندې ملخان ختم شي او هلاک بشي. دا د قیامت یوه علامه وه
چې په اصل کې ښکاره شوې هم نه وه. یوازې د عمر ګمان و چې ګوندې ملخان د منځه ولاړل، خو د عمر په څیر یو ستر شخصیت له امله په دومره فکر کې شو. افسوس زموږ او ستاسو پر حال چې د قیامت سلګونه علامې مو د سترګو په وړاندې پوره پرتې دي، خو څه فکر راسره نشته. الله ربالعزت دې زموږ او ستاسو پر حال باندې رحم وکړي. نو درنو اورېدونکو، دا وه د قیامت د علاماتو آخرینۍ خپرونه چې ستاسو درنه حضور ته ما وړاندې کړه، په دې هیله چې د دې نه تاسو څه ازده کړي وي او په خپل ژوند کې د قیامت لپاره تاسو تیاری ونیسئ، او ما غریب هم په خپلو دعاګانو کې مهیروئ انشاء الله. تر بلې خپرونې پورې چې سره د تازه موضوع نه ستاسو درنه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب.